اما د غوریار د غمرغینی ولا خووس په د پته نه پویګو چې دا کم مرغای کی ماتی مرغای ک اسه فضل مرغای مو ته خو د سخوري چې دا باز د زکه چې باز غنده کړي خو موږ په دغه شینو نه پویګو نو کم ملګری په دا باندې پویګي چې اره دا باز دا کدا کوانګ دا کدا بخاو د چ شره کم ملګرو په دا باندې پیګي او تجربه وي په مرغو کې نو هغه موږ ته په کمنټ کې معلومات تر کړي انفارمیشن درک چې موږ ته پاته ولګيږي ځکه چې ما د غوریارته پکچر وو خپلو او دا یې غلا ورکړو ګوګل کې ورکړو نو هلته یې ته ولیکل چې ریټیل هاګ کنا ریټیل هاګ دی وین ریټیل هاګ د پیراغ چې دا په بازیانو کې په ایګل کې چکم دی دا ریټیل هاګ ایګل دی ایګل باز دی ټیک تا هلته په اردو کې هم سره مانا رووتا او ټول په ډیټیل سره یعنی ګوګل خو دا معلومات را کړلو چې دا باز دی خو اوس په دا پته باندې موږ نه پوهېږو چې آیا دا په ریئل کې باز دی که دا څه بل څه مرغه نو که څوک پیږي برای مهرباني موږ ته په کامنټ کې ووایه چې موږ ته پته ولګېږي دغه تصویر چې کوم دی دغه باز په اولیکس کې ورکړی وو په اولیکس کې یو کس سره رابطه وکړله هغه په اسلام آباد کې په څو یو وختو 1,70,000 روپۍ باندې وختو ها تاسو به تاسو وویل صحیح ده تاسو چې بس صحیح ده بس که څه پته لګي که دا مرغۍ هغه باز نه وي بیا ته څه یې چې دا باز دی 100% مطمئن یم چې دا باز دی ما دا وریاري چې زه 100% مطمئن یم چې دا باز دی ټیک ده او دا ونیوو څنګه څه پته لګي که دا چټي مرغۍ باز نه وي هسه کار شو چې ما په 10,000 روپۍ شو ټیک ده که باز وي خو بس ماضي مې وي که فضل مرغۍ وي مطلب دوه 300 روپۍ مرغۍ وي نو بس ما نه په 10,000 لاړې شي ټیک ده ښه او ګوګل کې هم خو صحیح سرچ کړل ته راووتل که نه چې دا هغه دی ښایده په شان د مرغۍ نور راووتل هغه باز وو هلته لیکلي وو چې ایګل بالکل ما هم په خپله سرچ کړلو ملګرو دغه مرغۍ دا چې کوم دی باز د خو په بازیانو کې چې کوم دی خپل هغه وي قسمونه وي پکې څومره سوونه قسمه بازیان پکې روودل ته سره تاو که سیده که دا وګوره ښه ښه صحیح وکړه سه چې ګر چاپېره راته تاو کړم دا وګوره ښه غټ مرغۍ دی خو دا پته نشته چې دا آیا باز دی او که هغه تره ورته رته لګې کولاو که سې لاندې یې کوس که لاندې یې کېنوه لاندې یې کېنوه کېنوه لږ چغېږي نه شي لږ چغېږي د وګوره باز غوندې کې چغارې کوي پر وهلی شي لږ لږ پر وهلی شي وزرې خو مو د کړکړې نه وي وزرې ټیک دي ها ته وچغه وزرې ولا څه کولاو کړه دلې مخ را واړوه دواړې وزرې ولا کولاو کړه کولاو کړه ولا دواړې وزرې دلې مخ را واړوه ولا ماتې نه کې د وګوره ښه ملګرو دا اوس تاسو پکې سیو چې دا باز ده که دا عام مرغۍ له کمنټ کې مشوره راکړو که کوم کس په مرغو باندې پیږي او تجربه یې پکې وي نو لازم دی چې کوم دی موږ له په کمنټ کې معلومات راکړي دی نه دغه ځوان نیولی دی د وینې یاره مانم دی ښه بازان هم نسی ښه دا یې له پنجره جوړه کړله دا یې له ټارک وام غسته بیا و نر بچی څه پته لګېږي که دا باز نه وي تا ویله دومره قیمتي پنجره واغسته او یاره ما ته خو مکمل باز ښکاري ته وګوره ها خریر خسی باز دی یار باز غونده کې مرغۍ ما چې کوم ایګل وکتل که نه ریډ ټیل هاګ چې کوم قسم دي که نه هغه روووتله بالکل 100% عمدغه وو خو دا پرخوړې وګورئ د ټاپوس غونده کې هم نه دي باخې غونده کې هم نه دي دا بیا کوم مرغۍ دا خو ما ته باز ښکاري او چې کومه نامه په هغه کې راغلله په ګوګل کې ریټیل هاګ بالکل اما 100% اماغه ایګل دی ایګل باز دی مطلب باز دی
نو که څوک پی پی کی نو موږ سره کمنټ کې لږ معلومات شیر کو چې بیا پی ریټ وچو یار چې څو روپو دی که بوز بیا خو ته بس مالدار شو یار ښه ملګرو بس د ویډیو سره مخکې شیر کو لازم کیدای شي څوک داسې کس پکې روزي چې هغه مرغو کې تجربه وي ماهر وي پیږي پې او موږ له په کمنټ کې صحیح معلومات رکھي یاره سره ډایرکټ رابطه وکړي ډېره مننه والسلام.